لیوانتوب کې سړی سس نه کوي. په لیوانتوب کې سړی سس نه کوي، په ماشومتوب کې سړی سس نه کوي. ای مړ خپل مې کړې چې کوپر وشو، مړ په خوب کې سړی سس نه کوي. ډېره مننه کوم دغه ملګرو چا چې مننه وکړم، خو ستاسو ټولو مننه کوم. چا چې دا پروګرام راجوړ کړی دی هغه هم ډېره مننه کوم. او څو شعرونه درته ویم، مشران به ناڅي خبرې خو ما له راځي نه. د کوټي پښتانه که د خیبر پښتانه دي، د کوټي پښتانه که د خیبر پښتانه دي، ورجار شم که د لر او که د بر پښتانه دي. په دې کې د باچا په نوم یو خان و پیدا شوی، ورغاړي وزدا د اشنغر پښتانه دي. په دې کې د باچا په نوم یو خان و پیدا شوی، ورغاړي وزدا د اشنغر پښتانه دي. او دې ښار کې که ښایست دی، د پښتون د لاس ایجاد دی. دې ښار کې که مزدور دی، نو اکثر پښتانه دي. یو زوړ نوی نظم درته ویم، خو غوږ ورته کېدی. سپینې سپینې ویم مرګه، سپینې سپینې ټولې سپینې سپینې. نوی نظم دی چا نه دی اورېدلی، تاسو به یې واورئ، خوله مې واورئ. په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم، خو خپل اختیار لرم. خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم. په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم، خو خپل اختیار لرم. خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم. سوال د الله نه کوم او تمه د ځانه کوم. زما انداز داسې دی، زما خبرې ټولې په خج یو نجی کې وي. زما انداز داسې دی، زما خبرې ټولې په خج نجی کې وي، خو مطلب دا نه دی چې ته ګنې غټ سړی یې. زما نه غټ څوک نشته، ولې چې زه پښتون یم. زما نه غټ څوک نشته، ولې چې زه پښتون یم. خو عجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده. لاړشه اشنا وایا، رښتیا رښتیا وایا، خو برملا وایا، او خان ته دې بیا وایا. لاړ شه اشنا وایا، رښتیا رښتیا وایا، خو برملا وایا، او خان ته دې بیا وایا. منیر پاگل سړی دی، د چا پروا نه ساتي. توره د کاش کې کېده، دا پیتلي دور دی او جنګونه بل شان کېږي. یو څو شعرونه درته نور ویم. حمزه په فرمایش یو زوړ نظم ویم چې خواهی درزو شوکینه یاره، ستا د ټوپک د خولې نه وتې ګولۍ په یو مزدور باندې راپرېوتله. د یوې پېغلې لوپټۍ یوړه، د یو ماشوم د سر شملۍ یوړه، د یوې مور د سترګو تورې مړکه، او د یو داجي د زړه تکورې مړکه. یا په خادای د خدای اور پوری که، په دې مستۍ د خدای اور پوری که، یا دا ځواني د خدای په سین لا وکړه، په دې ځوانۍ د خدای اور پوری که. ستا خوشحالي د تی بې شکه وکړه، خو لږ ګډډه د ټوپکه وکړه. دا خوشحالي دې په اتڼو وکړه، دا خوشحالي دې په ډولونو وکړه، دا خوشحالي دې په سندرو وکړه، دا خوشحالي دې په سازونو وکړه. ځان سره نور خلق هم وخندوه، سپینه دا تور خلق هم وخندوه، تور خلق هم وخندوه، دا سرتور خلق هم وخندوه. د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کا، د دې بارودو نه صحیح جوړه کا، دا کمربند خو د بستې په شان دی، د دې کارتوسو نه کافي جوړه کا. دا کمربند خو د بستې په شان دی، د دې کارتوسو نه کافي جوړه کا. د چاکچکو ورونه ولې ورانه، د انسانانو زړونه ولې ورانه، دا تنکی خیالونه ولې چیړې، دا تنکی خالونه ولې ورانه. دې پټی نه شمله جوړه کا، چرته جماعت جوړ کا، مجره جوړه کا. د پردو کریکو نه ساز مه جوړوه، خپل مازغه وچېړه نغمه جوړه کا. خو د دې ټوپک سره یاري مه کوه، د تیارو غیږ کې زندګي مه کوه. په پردي سر داونه مه لګوه، دا جواري د جواري مه کوه. خو دا ویرونه په چاسا سر کوي، نصیحتونه په چاسا سر کوي. مونه رستا ځان له مازغه خراب دي، ستا دا شعرونه په چاسا سر کوي. نن سترګې تورې که چې څه چل کېږي، لمبې راپورې که چې څه چل کېږي. ګورو چې ژوند بې نشې څنګه تېرېږي،
ګور چې ټول به نشه څنګه تیریږي کاسې نسکورې کچې څه چل کېږي او غزل دې چې غربت تنګ کړي خودکشي وکړله خبر شو مړي خودکشي وکړله غربت تنګ کړي خودکشي وکړله خبر شو مړي خودکشي وکړله قسم دې چا پسې ونه جړل اوبو راوړي خودکشي وکړله قسم دې چا پسې ونه جړل اوبو راوړي خودکشي وکړله او دا مې راتمړی دی خدای وبخښي خو دې مې راتمړی خودکشي وکړله دا میراتمړی دی خدای وبخښي خو دې مې راتمړی خودکشي وکړله یو چا په زفرو باندې ځان ووجه یو چا په پړي خودکشي وکړله په ما مینو زه په لاس نه ورتلم منیر زړه ستړي خودکشي وکړله.